اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کوم پنامہ د خدای چې ډیر بخون کې ډیر مهربانه دی. ډیر محترم، ډیر خوږ، ډیر درون، ډیر ننګیالی، ډیر پتمن زمنګ میلما، زمنګ رور، زمنګ مشر د پښتو ژبې ډیر خوږ او نامتو سندرغاړی او استاد خیال محمد صاحب په دې پنډال او جرګه کې راغونډ شو. ډیرو قدرمندو، عزتمندو وروڼو، خویندو، عزیزانو، ډیره محترمه، ډیره خوږ ژبې د پښتو ډیره لویه نامتو سندرغاړی مجبن بی بی، زنن پدی موکا باندې ټول ناول د محترم عمران خان ماندوری سے، محترم عمران صفی سے ډیر زیاته مننه کوم. او د ډیر مرستیالو اشتیاق حسین چې د ډیسټریکټ کونسل ممبر دی، او محمد توفیل، او د دې سره دغه ټولو ملګرو چې دې سره نن په دې پروګرام کې ستړي کړي دي او منډې وهلې دي او د څو ورځو نه دي لګیا او دا پروګرام یې جوړو. او په دې کې موږ سلاکارو شریکو منځ کې پکې زه د څو ورځو دپاره بیمار شوم او د دې ناخوا شوم، خو یو بل سره به سلام مشوره وه په ټیلیفون په دغه باندې چې څومره پروګرام فاینل کېده په هغې کې مو پدې کې خصوصا زه د مردان د تاجرانو خبرې ما چې د عمران ماندوری صاحب په حوالے ډېرې مرستې کړي د هغې ډېره مننه کوم. د عزیز خان ډېره زیاته مننه کوم چې نن موږ په دې حال کې ناست یو د د برکت چې د همیشه دپاره موږ ورته کلم ویلي دي، نو بس د بیا نه دي کړي د پښتو دپاره، او دا څو پروګرام مسلسل دلته کې موږ وکړل. د هغه ټولو سیاسي کارکنانو، د مردان د خلکو ډېره مننه کوم. تاسو ګورئ دا ډېر وسونه وشو کله د دین په نوم باندې چې خلک د دې ژبې نه واړئ، چا ورته دوزخ ژبه وې، کله چې کوم دی و چې ژبې خو نور نه دي، بس ژبه خو یو عربي ژبه پاتې ده که مسلمان پاتې کېږي، کنی بله ژبه نشته. دا هسې هم خلکو ډېره پراپیګنډې کړي دي، دا هسې هم خلکو ډېر ویلي دي چې پښتو خو لاړه بس اوس خو دا زړه ژبه ده، او دا خو اوس د انګریزۍ دور دی، او دا خو د دغه نوو ژبو دور دی چې په کوم کې تجارت کېږي، خلک کوم کې خلک پیسې ګټلی شي، کوم کې خلک علمونه کولی شي، مختلف قسمه دا سازشونه شوي دي په دې خاوره باندې، او په دې ټولو نړۍ کې د پښتو خلاف شوي دي. د پښتو د دې سندرغاړو خلاف تاسو وګورئ په دې تیرو وختونو کې، په دې تیرو وختونو کې څومره وسو شو چې په دې وطن کې کوم زما سندرغاړه پرېښوده ته ماته ووایه. هغه نارینه خو اوس زنانه خو بالکل سوال نه پیدا، نارینه نه پاتې کېدل، څوک یو خوا منډې، چا یو ځای ځان پټاو، چا بل ځای ځان پټاو، چې اوس به رادا کې د سوات سندرغاړو ته څومره منډې وهلې، د سوات فنکارانو څومره منډې وهلې، چې نن به یو په گرین چوک کې لالیږي، او بل به په مټه چوک کې لالیږي، او بل به په خوازاخ خو خیله چوک کې لالیږي، او نن به په د پېښور په ډبګرې کې سالي، او د مردان په ملمانډې کې بسالي، او بهر دې کې دا سازشونه دي خلاف لګیو. او دا پښتو محفلونه، دا ټنګ ټک کورونه، دا هر څه ختم شو، دا مجلسونه چا د یری په خپلو ودونو کې پروګرامونه نشو کولای. نو زه به دا هم دا چا وینې وې چې نن موږ دلته د دې قابل شو، دا چا وینې وې کنی د ملکان په دې هغه وخت کې د دې ځلې ناظم ما د ملکان په دې غر باندې روچت شو، او که دغه خلکو دا کوشش نه وکړي چې هغه وخت کې کم خلک په دې ځای کې وو، نو زه دا وایم که نن ډاکټر شمشیر استا وینه نه وې توی شوې، نن که بشیر بلور استا وینه نه وې توی شوې، نن که لامزیب استا وینه نه وې تیر شوې، نن که راشد حسین استا وینه نه وې تیر شوې توی شوې، نن ستا په شان یوولس سوه شپږیش کسان صرف د یو جومات هغه فوج او پولیس هغه قربانۍ په خپل ځای خو چې مشرک ول د هغې جومات دانه ویتوې، نن هم د خیال محمد استا وونه ما نه وکړې،
نن به تما دلته نه راوختې نن به زما دا لاسونه دلته داسې نه پړکېدل او نه به دا نغمې وې دغه وینې وې دا موج یې ماله پښتنو لاس نه دی راکړی که دغه وینې نه وې او دغه وینې نه تویدلې او موږ دغه ټولو دغه وینې تویدو ته ځان نیولی و دلته خلک تښتېدل موږ په میدان کې ولاړو دلته موږ هغه ځینو ته ځان ورسول دا اس نیو شوی دا چې نن تاسو سی وینې او سی ګوره نن چې دا بیا ټنګ ټکور دی اسې نه دی نن چې دا موږ په خپلو ودونو کې بیا او موږ په خپلو پروګرامونو کې بیا او موږ خپلو حجرو کې بیا ربابونه سر کړي دي او نن چې بیا موږ منګیله درنګ ورکړی داسې نه دی دا ټنګ ورکړی دی او نه د ستارو د شپېلې د آوازونه موږ سې نه اورو دا موږ ډېر قربانۍ ورکړی شوې د هغې پوجه باندې موږ اورو او موږ دا وایو خیال محمد د ټولو پښتنو خیال محمد دی د پښتو ژبې خدمت کړی دی او موږ خو د ډېر وړکوال نه هغه د پېښور نه ورسره بلد یو د طالب علمانو په پروګرامونو کې هم د حجرو په پروګرامونو کې هم بیا مردان ته هر کله چې دی راغلی دی او بیا په دې باندې راته فخر دی چې ده ته د خپل پلار په فن باندې فخر دی ده ته د خپل تره په فن باندې فخر دی او چې ده ته دغه فخر دی نن ده ته په بچو کې هغه فن دی نو زه تاسو ته وایم چې کوم تحریکونه په نیکه کې هغه سره ولاړ د هغه په زوی کې او د هغه په نوسو کې هغه تحریکونه څوک نشي ختمولی د پښتو دا د پښتو تحریکونه به تر ټول عمر پورې ژوندي دا پښتو ژبه به تر ټول عمر پورې ژوندي دا پښتو ژبه د دې دا پښتو د دې دنیا نه څوک ورکولی نشي او نه زموږ نه دا خاوره څوک اغوستی شي نه زموږ نه کلچر او کلتور زموږ څوک اغوستی شي نه زموږ نه څوک زموږ تاریخ اغوستی شي نه زموږ نه څوک زموږ ثقافت اغوستی شي او نه زموږ نه څوک زموږ رباب او نه منګی اغوستی شي او نه زموږ نه څوک خیال محمد او مجبین اغوستی شي دا د پښتو خیال محمد او مجبین یو دی بھائی د دې د نومونو ژوندي دا پښتانه ځان سره ژوندي ساتي دی د پښتو باندې د پښتو په دې وطن باندې احسان دی دی زور ته د چانه دی کتلې دی پیغور ته د چانه دی کتلې او دی د پښتو د انم چې کم دی په بره باندې بوتلې دی په دې خپل خوګو اوازونه باندې زمنګ ذهنونه او زمنګ زوینه او زمنګ محفلونه نور روخانه کړی دی زمون ژوندونو کې رنگونه چولې دي دا څه خلک به څوک څنګه یری دا زمنګ د شریکی سرمایه ده دا زمون د شریکی پنګي دي او زه دا به مرونو دا خپل پروګرام دی خسته پروګرام دی زمونږ د پښتنو دا شریکی ذمہ داری دی څوک به لګي پوره کوي څوک به ډیرې کوي د چا به لږ وسی د چا به ډیر وسی څوک کم مور چې خپلو بچی ته پنا پوتیا کم الله للی للی وی دا هم د پښتو خدمت دی او څوک چې ورته وایي چې پاپل پل والا دا هم د پښتو خدمت دی دغه خدمت په هر شکل کې چې په هر ځای کې چا کړی دی نو بس دغه د دې ژبې خدمت دی دا زما خدمت دی دا ستا خدمت دی دا د دې کام خدمت دی او دا زمونږ د ټولو شریک ذمہ داری ده چې دا خدمت موږ په وړاندې مخ په وړاندې باندې بوزو بیسیت د ضلع د ناظم او بیسیت ته د یو پاټې د ذمہ دار ملګري انشاءالله تعالی په دې فورم ما همیشه لپاره دا دلته څومره پروګرامونه هم کیږي د ملګرو ته پته ده ضلعی حکومت مردان عوامل سے پارٹی کے ضلعی حکومت زموں پلاس کے کنین عوامل سے پارٹی یادوں ٹھیک عوامل سے پارٹی پہاڑ ذمہ دار باندھی پہاڑ ذمہ دار باندھی چھی دا زمنگ ذمہ داری جوڑے گی زمنگ د جب پالنا زمنگ تاریخ پالنا زمنگ د اطلان و پالنا زمنگ د خور پالنا دا زمنگ پخمبیر کے اگل شبے دے او منگ تصرف پلو باباگان ام دک کھول دی او ان شاء اللہ تعالیٰ د دې خپل رونو د دې خدمت د یادول او د دې د دومره
په وجبان دی زموږ سمره سمره مشران یاد دي زموږ سمره لوی لوی شهران او تلان یاد دي زموږ سمره لوی لوی تاریخ مونږ ترا سرګندېږي نو مونږ به اولی دین سرګندو دی دی الله تعالی سرګند کړی دی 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 پښتو ژبه سرګند کړی دی او دی پوجا پښتو ژبه سرګند ده ان شاء الله تعالی مونږ به دی سرګندو او د دې چې پسمان نیم د دې خوشحالیږي بس اب زمون خوشحالی تو خیال محمد پس خوشحالی کے بزم خوشحالی ڈیر مہربانی اللہ مباد خوشحال